Preview. अस्सलाम वालेकुम मलगर څنګه تاسو په سکرین باندې دا ویډیو کته نو کته سوم دا شانتي د ټیک ټاک د لپاره ویډیوګانې جوړول غواړئ نو د پلی سٹور نه به کیپ انسټال کړئ دا غن رسو به تاسو زما د ویډیو په ډسکرپشن کې یو لینک ملاوي شي کله تاسو به دا لینک باندې کلیک کړئ تاسو به ټیک ټاک ته راولي بیا که تاسو به دا میوزیک باندې ویډیو جوړول غواړئ لاندې په دې میوزیک باندې به کلیک کړئ او دا میوزیک په ځان سره فیورټ کړئ دلته په دې اډ ټو فیورټ باندې به کلیک کړئ دا بس تاسو سره فیورټ شي بیا تاسو بیک راشئ او دلته نه به د کیپ کټ فری ویډیو ایډیټر باندې کلیک کوئ د نه رسو تاسو بیا یو بل اپشن راکړئ یوز ټمپلیټ ان کیپ کټ په هغه باندې به تاسو سمدستي کلیک کوئ نو دلته زه په دې باندې کلیک کوم او دلته نه په دې یوز ټمپلیټ ان کیپ کټ باندې به سمدستي کلیک کړئ د نو سملګر تاسو بدلته نه په دې یوز ټمپلیټ باندې کلیک کړئ او که تاسو په دې کې خپل ویډیو اډ کول غواړئ نو تاسو پکې خپل ویډیو اډ کړئ که تاسو تصویر اډ کول غواړئ نو دلته نه زه خپل یو تصویر اډ کوم په دې کې ما سره فل حال ویډیو نشته نو زه په دې کې تصویر اډ کوم او کله چې ملګر دا تصویر تاسو په دې کې اډ شي بیا بدلته په دې نیکسټ باندې کلیک کړئ نو څنګه چې تاسو په نیکسټ باندې کلیک کړئ نو دا ویډیو بس تاسو تیار شي بیا بدلته نه په دې ایکسپورټ باندې کلیک کړئ ایکسپورټ ویداوټ واټر مارک باندې به کلیک کړئ نو دا ویډیو بس تاسو تیار شي نو دا بیا اتوماتیک په ټیک ټاک کې اوپن کیږي نو د دې आवाज به تاسو څنګه چینج کوئ دا غي طریقه هم درته خایم خو ملګرو که زموږ دا ویډیو تاسو باندې خو ولګي نو پلیز لایک کړئ او خپل ملګرو سره لازمي شیر کړئ نو کله چې ملګرو تاسو دا ویډیو ایکسپورټ شي نو دا بیا اتوماتیک په ټیک ټاک کې اوپن شي دلته نه بیا تاسو په دې اډ ساوند باندې کلیک کړئ او فیورټ ته براشئ کوم میوزیک تاسو فیورټ کړئ په هغه باندې به کلیک کړئ نو دا میوزیک بس تاسو په دې ویډیو کې اډ شي بیا ولاندې په دې اوریجنل ساوند باندې کلیک کړئ دینه به دا ټیک ختم کړئ نو ملګرو دا اسانه غوښتنه طریقه په دې طریقې سره تاسو خپل دا ویډیو تیارولای شئ